ماشي زما عزت مندو نن زمون په د خیبر پښتونخوا کې د دې عوامي نېشنل پارټۍ یو نوی لیډر ګوټې جوړ شوی دی چې د هغه نوم دی ایمل ولی. نو دی خو تاسو ورته ایمل ولی وایي او زه ورته د ګوندلو سانډه وایم، ځکه چې د ده غریب پرورش ډېر په خرابو لاسو کې شوی دی. د ده یو تره پوډري وټوله به چرګان جنګول او پوډر بیسکل او شراب بیسکل او سپی به جنګول، او پلار غریب خو د یو چرچوری نه تښتېدلی و. نو هغه تر اوسه پورې چې کوم دی نو کور ته نه دی راغلی. نو د ده د ده د پرورش هغه نښې دي. بل په مونږ او په دې کې فرق څه شو چې زمونږ پی ټی آی دا یو جمهوري پارټي ده او مونږ به د اخلاقو نه کارلو، ځکه د دې خپل یو ورکرو ډېر سم سړی و. هغه یو خوا باچا خانی جوړه کړې وه، بل خوا یې شراب خانی جوړه کړې وه. دا پارټي اوس د شراب خانې ده. نو تاسو د دې نه هېڅ ګیله مه کوئ، ځکه چې دوی خو ټول چې شراب سړی وڅکي نو هغه په خود نه وي. هغه که په شټیج دی په ګډا شو او که ده چې کوم دی کمیز پرتوګ وېسته او که ده ارنګه خبرې وکړې، نو دا د دې د دغه شراب خانې نښه ده. نو زما دې ټولو خپلو ورکرانو ته خواست دی چې بس دغه شانې پرېږدئ، که دې یو پیرګ اخیرې بیا راغې او دغه شانې غل ته پلو کړو نو بس دا ټول ده. ګوره دې کې سم خلک هم شته، سم نېشنلیانه به ټول مونږ ته راووړي او هغې ته به پته ولګي چې اوس دا شراب خانې ده، باچا خانې ختمه شوې ده. باچا خان رحمت الله علیه ما په خپله خوب کې لیدلی، هغه جنت کې په دی او جنتي دی. او هغه وی که ما ته پته وه چې د پښتون د پاکستان په خاوره به د عمران خان ته لیډر نر جوړېږي، نو والله که زه جلال آباد کې خښ وی ما به وی چې ما په میاوالي کې خښ دی. خو کاش چې هغه وخت کې عمران خان نه و. نو زه تاسو ټولو پښتنو ته خواست کوم چې هېڅ قسم چې کوم دی دی د ګوندلو سانډه پسې مه وایې، او دا د دې د اخلاقو دا د دې د کردار دی. اوس خو دې کې ټول نشیان خلک پاتې دي، څوک شرابیان دي، څوک چرسیان دي، څوک پوډریان دي، څوک آیس کی. نه د دې به دغه اخلاقی او دغه بې خبري مونږ